د جنوبي وزیرستان د ودیشکۍ خلکو د خپل وس او هڅو په مټ د زراعت او جنګلات د ودې لپاره نرسرۍ جوړې کړې دي. په دې نرسرۍ کې بېلابېل قیمتي ونې او بوټي شته او دلته زمیندارانو او عامو خلکو ته د ونو د کرلو او د تخم د شیندلو زده کړه هم ورکول کیږي. کامران وزیر مې نوم دی. جنوبي وزیرستان تحصیل شکي سره مې تعلق دی. دغه نرسري چې کومه مو لګولې دو دا اورهان نرسري فارم په نومه باندې دغه نرسري دو او دغه نرسري د مین د روډ په کناره باندې موږ ولګوله. دغه مقصد دی پوره چې دولته خلک هر تلای شي، دولته د سره خپل موږ علم هم شیر کولای شي، کیم تجربات دي په کومه طریقه باندې نرسري لګیږي، بیټ کیم قسمینه دي، کیم بیټ کیم اقسام په چار دي لګوله. او ورسره دولته سټوډنټ موږ چې کوم د سکول ولا سټوډنټ دي هغه باقاعده انوایټ کی د دلته روشي یغه سره باقاعده د ونې تخمه لګول په کومه طریقه باندې لګوي، څرنګه او ترتیب ورکوي او سره کیم قسم د نولې کیم قسمینه دي هغه ټوټل تجربات د سره شیر کوي او د خپل واس مطابق باندې د سره میزه تخمینه هفري ورکی چې د خپل ځکه باندې خپل کوري سره د موادور بیټي د تخمینه ولګوي او په ورسته د داتا د شک سمولا په ونکاري حق راشي. ودیشکۍ د زراعت او ځنګلاتو لپاره ډیره مناسبه سیمه ده که حکومت ورته پوره پاملرنه وکړي نو د بیلابیلو وچو مېوې په حاصل کې به زیاتوالی راشي چې له دې سره به د سیمې اقتصاد هم ښه شي. دلته کې یې دغه سره مختلف قسم بیټي دي لکه اخروټ شول، آړو شول، دغسې بادام وغیره دا مختلف قسم بیټي یې دلته لګولي دي او یې دغه نه علاوه یوه ښه خبره یې دغه چې کومه دوه دا دو چې دغه دلته کې کسون ها ایجوکیټ کوي، مطلب دغه ته ورښایي چې تاسو بیټي څرنګه لګوي، دغه ته ټریننګ ورکوي. دا یوه ډېره ښه خبره ده. او یغ نه علاوه د کلي ول خلک چې کوم دی که نور خلک هم داسې سټیپ وخلي نو دغه ته دلته کې د روزګار موقع پیدا کېدلی شي. د ودیشکۍ سیمه د وانه څخه 28 کیلومتره لرې ده، په زرګونه آبادي لري او د زراعت او جنګلات څخه ډکه سیمه ده، خو دا مهال د اوبو د کموالي له امله اغېزمنه شوې ده. ښار موږ لکه څرنګه سټارټ وخاست د بې ډېر سخت تکلیف و په زراوې بیټي د بې د نه په ملاوول باندې هغه بیټي د مونه ضایع شول او سره یو د سیفټي مسله دو اسره سه روډ کناره دو دولت اوزې او زناور چې کوم دي هغه د موادور بیټي ته نقصان رسوي. نره ګورنمنټ نه زه دا اپیل کوم چې د بې باندې باس هول کو او ورسره سیفټي د پوره چې کوم خردار تور دی چې هغه ترتیب ورته جوړ کو. که حکومت پر وخت دې سیمې ته پاملرنه ونه کړي نو د دې سیمې زراعت او ځنګلونه به نور هم زیانمن شي. نورعلي وزیر، سونو پښتونخوا، جنوبي وزیرستان، وانه.